جواک ټیوي ډیرو قدرمنو اوریدونکو ستړي مشه. سلیمان کامل یو وار بیا ستاسو په خدمت کې حاضر دی. ملګرو، نن در سره د ښاغلي سلیم ناشاد مختصره پیژنګلو او د هغوی د کلام نمونه شریکومه. نو د سلیم ناشاد صاحب خپل نوم سلیم خان دی او ناشاد د تخلص په توګه باندې استعمالوي. دوی د ښاغلي شمروز خان کره په فاطمه کلي مردان کې په 6 اپریل کال 1983 کې پیدا شوی دی. تر 12 جماعت پورې تعلیم حاصل کړی دی او بیا د روزګار په لړ کې مختلفې مزدورۍ کړي دي، خو څه وخت یې د غاښونو د کاریګر یا ډینټسټ په توګه باندې هم خپل خدمات ولس له ورکړي دي. له هغې وروستو د کتابونو د کمپوزولو کار کوي. پخپله ډیر ښه شاعر هم دی او نقاد هم دی. د مارکسي نقد په حواله باندې مطالعه هم لري او د مزدور جدوجهد په حواله هم کار کړی دی. د میاشتنۍ پښتو رسالې مزدور جدوجهد، مردان چیف ایډیټر او دغه شان د 2 میاشتنۍ کلپاڼۍ مجلې شریک مرتب هم پاتې شوی دی. د ادبي دوستانو مرکه مردان کلک ملګری دی، کلک غړی دی. خو دې سره سره د پښتو ادبي سنګر بانی جنرال سیکرټري هم دی. ګڼ توصیفي اسناد یې ترلاسه کړي دي. متحرک انسان دی، ژوند ته ډېر د نږدې نه کتلي دي. خپلې بدې ورځې نه دي هېرې کړې او ځکه د کام دپاره د ښې ورځې د غوښتو ارمانجن دی. یو کتاب یې د شاعرۍ چاپ دی، بل د تنقید. په هغې کې خاص طور په دغه باندې چې کتابونو باندې کوم لیکونه دي تفسیري دي، په دغه اړه باندې کتاب چاپ دی او د ولس د لوري نه ورته پذیرایي هم حاصله شوې ده. نو د دې متحرک او چټک انسان ښاغلي سلیم ناشاد صاحب یو غزل د چونګ له خروار په مصداق ستاسو مخې تقدمه. نو راځئ چې سره یې واورو. اشنا وخت لږ دی او کیسې ډېرې دي. اشنا وخت لږ دی او کیسې ډېرې دي. ژوند ته راپېښې حادثې ډېرې دي. اشنا وخت لږ دی او کیسې ډېرې دي. ژوند ته راپېښې حادثې ډېرې دي. یوه هم نه ځي د منزل په طرف، یوه هم نه ځي د منزل په طرف. څه که روانې قافلې ډېرې دي. یوه هم نه ځي د منزل په طرف. څه که روانې قافلې ډېرې دي. ځکه خو ستوري په فالونو نیسو، ځکه خو
ستوري په فالونو نیسو د لاسو کرښې مو کږې ډېرې دي ځکه خو ستوري په فالونو نیسو د لاسو کرښې مو کږې ډېرې دي او منو موږ ډېر یو د ښایست پرستار منو موږ ډېر یو د ښایست پرستار خو وینځې هم د سرمایې ډېرې دي منو موږ ډېر یو د ښایست پرستار خو وینځې هم د سرمایې ډېرې دي فطرت په چپه خوله تېرېږي وړاندې فطرت په چپه خوله تېرېږي وړاندې که ورپسې د خلکو خولې ډېرې دي فطرت په چپه خوله تېرېږي وړاندې که ورپسې د خلکو خولې ډېرې دي لکه فقیر په محبت پسې ړوند لکه فقیر په محبت پسې ژوند یاره وهلې دروازې ډېرې دي لکه فقیر په محبت پسې ژوند یاره وهلې دروازې ډېرې دي د شیدایي او د سحر په خونو د شیدایي او د سحر په خونو شوې په دې جنګ کې حملې ډېرې دي د شیدایي او د سحر په خونو شوې په دې جنګ کې حملې ډېرې دي چا پکې یاد نه کړو ناشاده جانان چا پکې یاد نه کړو ناشاده جانان هر خوا زما زما نارې ډېرې چا پکې یاد نه کړه ناشاده جانان هر خوا زما زما نارې ډېرې دي اشنا وخت لږ دی او کیسې ډېرې دي اشنا وخت لږ دی او کیسې ډېرې دي ژوند ته راپېښې حادثې ډېرې دي ژوند ته راپېښې حادثې ډېرې دي مننه